بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر سے. 8 تاریخ بتحصیل درگے کی جو افسوسناک واقعہ شے ہوا چاغے کے محمد زادہ اور زمون یو بل مرگر عمر حیات شد پیپل پاٹے ضلعی کینڈیڈیٹ ہوں اور آگو عموماً د منشیات و خلاف دبغا کارے دا ڈرگز مافیا خلاف بہر فورم آگو آواز اچتو داغ فہر تاریخ مقام ڈیر بے دردے سرا آغا وشتل شیو شہیدان شوی دی. جناب اسپیکر صاحب زو چیف منسٹر محمود خان انتہائی شکر گزار یم چپاغ ٹیم بانے مونگا دا سی ایم صاحب سر رابطہ کو او باوری پاگے بانے نوٹس واغستو او اے سی ڈی سی پاگے وقت سرا سسپینڈ کرلا کلوز کرلا زین اللہ رکلا. و جناب اسپیکر سے محمد زادہ یو نڈر یو تکڑا انسان ہو او عموماً و دا علاقے دا مفاد و دا راتن کل دا منشیات و دا دغی خبر و خلاف آواز اچتا ہو خنن آغا آواز داغ دفن شو آغا دا خاور لان دلاڑو. اسپیکر سے افسوس خبر ادا دا چھو نوجوان نا پاسی او آغا دا ڈرگز ماپ یا خلاف آواز اچتی نو داغا بدا ہم دا داغا خیر انجام بدائی. دویم خبر ادا دا اسپیکر سے چھ مونگا دا انتظامیہ چکم کردار دے انتظامیہ پکی لوگانو چر سنو نیوی آئی سنی وی ہو آیا زمونگا قانون کی دوم رقم زوری چاگا اب تباد رہائشی وی بیا 500 روپے 2 روپے جرمانی ہوگا بیا خپل کار خپس شور او زور سرے کئی. فکر سے دیر ادا افسوس خبر ادا چکل ہم دا سے واقعات کی گی او داغی مخنیوی زمونگ دا سے نوجوانان کئی او آغا انجام دا سی نو زمان خیال دا دی چھے دا دغ خلقو پا مونگ بانی بیا راجی مونگ بیا زمان خیال دا دی چھے زمونگ دا اسمبلی دا دی خبر خاص کر ملی سرلا کوئی نو پا دی بانی بیا دا غون وضاحتوں کوارو چھے پا دی زیکی کمزوری پا کم زیکی دا. عزت مندو مونگا سپیکر سے سنگ چھ مونگا ہوئے پا آغ ورز بانے داغا لاش چکل ہسپتال تر آغلو ہسپتال تا دڑڈ باڑی نمخ کی مونگ رسی دلیو داغا پوست ماتام داغا ایوان دا دے پورے چھ گنگا کلا داغا غسل ہم مونگ پا ہسپتال کے ما پخپل کرو خیمانن در دویم. جنابی سپیکر سے چھ دودری ورزی ما داغا دا زخمون و دلاس ما دری ورزی دریش پی مال خوب ندر اغلین داغو پا ورساو بس تیری گی او بیا داغو یو غر ڈیمانڈ داو چھ کلا داغو ڈڈباڑی لاش راوڑے او پر روڈ کی خو دو زمونگا شہرائی ملکن چھ کم واغا اتا گھنٹے بلاک وا پاگے کی بیا مونگ مذاکراتو کا مونگ سیم سیب شکر گزاری داغو سا ڈیمانڈو نو چاگا مونگ سیم سیب سر بار بار پرابی تکیو او آغا ڈیمانڈو نا چھ داغو کم دا 780 وا او دا اے سی او ڈی سی اکم معطل کیتا چھو او خود سیم سیدہ مخ کی نکڑیو بیا داغین علاوہ زمان دی سملے پا دی پورمزو دا ٹولو پا وساط سر دا درخواست کم جناب سپیکر سے چاگو دیر انتہائی کم زوری دی کو پرس کا سنہ ساغو تا سا پیکیج سا ملاو شی زکا چھ داغو ذریعہ ماش نور سے نشتہ ڈیر زیاد کمزوری دے ڈیر زیاد غریبانان دی او آگے چکم انتظامیہ پا وقت پانے آگے بانے خپل کار کردے دے او الحمدللہ زو داد ورکوم دا ملکن آگا انتظامیہ تا چا آگا آگے بانے پوری ایکشن آگستے دے او دا بیگا پورے زمونگ رابطہ چھے ونو آگے کے صدرے کسان گرفتار کردی ہم دی او انشاءاللہ زر نظر باغ دا میڈیا پسکرین بانے ہم راشی
خزما اے دی ایوان تا دا خواستی چی دا دغی منشیاتو کم ڈرگز ما پیا چی دا دا دی دا پارا مونگا سخ نسخ قانون سازی دا ما خواستی چی بدے بانے مونگ سخ نسخ قانون سازی کو چی کم از کم عمر قید یا باری جرمانہ پدی بان نزی چی کم از کم خلق دا دینا واوڑی او زما دی ایوان تا خواستی چی پا جمع مونگا دغی رونو تا دعا مکو نو دعا دا پارا با دعا کنی شوکت حسین صاحب تاسو شارام ترقی صاحب لا منسٹر صاحب تاسو به سیم صاحب سره خبرو کوي څنګه چې هغه وي چې د کی پراپر نور سخت قانون سازی کې دی شي نو دغه لپاره چې سومه سخت قانون سازی کې دی شي تاسو یې باندې کار شروع کړئ.